بخاري ضعيف. قال محمد بن إسحاق سمع عن عكرمة قال سوي إمام بخاري محمد بن إسحاق دا قال فاعل محمد بن إسحاق ندي قولي دا قال فاعل إمام بخاري دي. قال إمام بخاري وي إذا حديث متصل دي ولي لك محمد بن إسحاق سمع عكرمة وحين رأيته دا إمام ترمذي مقولة دا وحين رأيته دا جا مقولة دا امام ترمذي وي كما أولد هو امام بخاري درا نو دي حسن الرأي فكل رأيوا فمحمد بن حميد رازي کی داغت کی رأي خوا سيقاية وتبي وثم ضعفه بعضه رستو جو حالت معلوم شو بے ضعیف وگرداو دوزر پسید ما جاء في الدعاء عند القتال وبه قال وترغب درکے کہ فقبل ذات بے اعتماد نکے الله باندې اعتماد وکړه الله نه دعا وغواړه. جواب قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا اسماعيل بن ابي خالد عن ابن ابي وفاء رضي الله عنه عبد الله ابن ابي وفاء اخر من مات من الصحابه بالكوفه. عبد الله ابن ابي وفاء اخيري صحابي دي چې کوفه کې وفات ته امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ملاقات مرسله شوی دی. قال سمعته يقول يعني النبي صلى الله عليه وآله وسلم يدعو على الأحزاب فقال اللهم منزل الكتاب سريع الحساب اهزم الأحزاب وزلزلهم. او تختی او منزل الكتاب دومره دې ذات چې په ما د قرآن نازل کړه مطلب د استاد احکامات او تابع استاد کتاب د پاره جنګيږم دومره دې طاقت چې حساب کتاب بدل کې چې دومره د لوی قدرت خاوند دی الله دا کار وکوا شابه. وفي الباب عن ابن مسعود رضي الله عنه هذا حديث حسن صحيح وما جاء في الألوية. الوية لواء او رايه کې سفر او لواء د لواء ولي او رايه ترايه ولي بس لواء تدرايه نه وړي وي چې وړه جنډي باندې ته لواء وي چې غټه یې ترايه وي او څوک یې عکس وي هغه د دې څخه خطا کی څوک یې وړه یې ترايه وي چې غټه یې ته لواء خلاص شو. اوس مجرد تسمیه لواء ورته ولي وي لانه يلوى ويشد ما تقول لهم يلوى لوا يلوي رقيدو تموي حركات تموي دا رقيد لوا يلوي شدت تموي دا کلک شي کو تړلی شي ځکه وته لوا ویل کېږي. يلوى ويشد الى العود لرګي پورې تړلی شي یا يتحرك او رأيا ولي وي رأيا علامه ته وي دا یو نه دا علامه ده خلاص شو. اوس فائدې سره فائدې دا یو پیدا ده چې مرګري وترا مونږ جانډې دا په حد کې موږ ته پته لګي چې حد کې هرچا مونږ خپل جانډې نو هغه جانډې ته ګوري باندې کثار رستو شي فرش کې وغیرہ نو جانډې ته ګوري ځان ورپسې رسای دیو دې ته مرګري را مونږ دغه فائدې سره دغه مدار چې دشمن باندې سخت روپ د دې پریودي دغه چې هغه جانډا تاسو په پته نه لګي چې ما خو چې جانډا سونه مخکې کېږي نو دشمن درډر دې نه پته لګي چې سړی را روان دي. او دریم دا دي چې په خلق په مرګرو روح عمدنه دي ولې جانډا چې په ځای ولاړی نو مرګري وایي چې مرګري تختی نه سوه دا جانډې را رسوي او بل چې کوم د فتح راشي نو جانډا پې رسب کېږي نو په دشمن هم روب راغی او د مرګرو د تقویت ذریعه وي. قال حدثنا ابو بكر بن محمد بن عمرو بن وليد كتب كنوي راغي دا صدوق جمع محمد بن رافع قال حدثنا يحيى عن شريك عن عمار وهو الدهني عن ابي الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه عمار الدهني رواه دي اخبار بيان درتكي صلى الله عليه واله وسلم دخل مكه وهو ابيض رسول الله وبارك جنبه وشان نوكل بل دفق إذا ما كيف ورد الجنة سبيناوا لا نعرف إلا من حديث يحيى آدم عن شريك وسألت محمدا عن هذا الحديث فلم يعرفه إلا من حديث يحيى آدم عن شريك من خبر عن عمار عن أبي الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة وعليه نعمة سوداء قال محمد والحديث وهذا والدور ما مين جبنا دوبرينو تلي أو مو خدا مزلت چې په میقات کې لګي د عمرې په نیت یو کړي خدای به حرام کړي او په دا ورځ د باندې چې دونه حلال چې
فنور حلال البخاري والترمذي كده ویلي وعمار الدهني وعمار بن معاوية الدهني وابن أبا معاوية الدهن بطل دي شاعر بجيلة دي باب في الرايات. وبه قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زايد قال حدثنا يعقوب الثقفي قال حدثنا يونس بن عبيد مولى محمد بن القاسم قال مقبول بن القاسم إلى البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما وعنهم أسأل عن راية رسول الله صلى الله عليه وسلم قال او مربع وسلور بوټي دیوا بعض خلک درې بوټي دي جنډه جوړي په دې قبرونو لګو دا سلور بوټي دیوا من نامرا براګوا نامر پلاک تا وای کنه دا پلاک سرمن ته ورغه تاسو کې لکه تور سپینې کې نو براګا جنډا وا ورپسې شاه في الباب عن علي والحارث بن حسان وابن عباس رضي الله تعالى عنهم. وفي الباب عن علي مسند احمد كده حارث بن حسان ابن ماجه كده ابن عباس الترمذي كده هذا حديث حسن غريب لا نعرف الا من حديث ابن ابي زايدة. وابو يعقوب الثقفي اسمه اسحاق بن ابراهيم روى عنه ايضا عبيد الله بن موسى. وبه قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا ابن اسحاق والصالحاني قال حدثنا يزيد بن حيان صدوق ويخطئ هذا بلخ بلخي وتوي ابو مجلد سقراوي دي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه قال كانت رؤية النبي صلى الله عليه وسلم سوداء وبلا موقع هذا حديث غريب من هذا الوجه حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما باب ما جاء في الشعار. شعار تتوي شعور نخ قوي توي دا یو علامه چې یو بل په پیژني د شپې نه بادشاہ وته پټوي چې تاسو شعار بلن حامل لا ينصرون دا شعار بلن الف لام میم نام شب وته وي نام شب دا ولي دا ځکه یو بل مخه لور شي نو چې پته وته لګي چې دا دشمن نه زما مرګري مخه له بدل راشي نو ضرب او خپل شعار وي ابا کوی زما مرګري دا کدا په خپل چا د نور خلکو د پرانی کنه دشمن د په پته نه لګي او کتاب دې سوکي شعار وای او نه وي نو کوی چې دا دشمن دی بس بس یو کو بس او دا شعارونه د بادشاہانو د پاره وي نن سبا د پولیس او د فوج خپل دي اس پی دا یو نو وای چې څوک ویل شي اس پی دا پاره ای پی او دا پاره جدا شعاري یا د وی امیر سے وای یا د بابر سے وای یا د پلان کې وای ولې د کړي پرې دغه لګي ته وته وای پرې ورنس لګي نو وی امیر سے در روان دي نو چې چاته پته ونه لګي چې څوک ته مراد دا رنګه په دې فوج کې چې کوم د فوج جنرال وي یا کوم کمانډري نو دا غي د پاره د خپل او لغت منتخب کړی نمونه ګور هغه وخت دا شعر روان دي شابه. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان الثوري مراد دي عن المهلب بن ابي صفراء ابن ابي صفراء سقراوي دي اول سمع صحابي مجهول پروانه لري فقول حاميم لا ينصرون بيتكم العدو تشبيه در سره جنگ شروع کو نو حاميم لا ينصرون وای دا په یو خاصه موقع ګور مناسبت یې زونه مزیدار دی حاميم د قران الفاظ دي څوک د الله نوم دي او لا ينصرون معنی مناسبه ده نو دا مجموعه چې دي مجموعه شعار دي او یا شعار حاميم دي لا ينصرون ځان جمله ده قولوا حاميم دا ستاسو شعار نو لا ينصرون دوی سره په مدد نه کیږي شابه. وفي الباب عن سلمة بن الأكوع ابو داود نسائی کې وهكذا روى بعض من اسحاق بن نوات الثوري وروي عن المهلب بن ابي صفرة عن النبي صلى الله عليه واله وسلم مرسلا له ما جاء في صفة سيف رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. وبه قال حدثنا محمد بن شجاع البغدادي قال حدثنا ابو عبيدة عبد الواحد نمده عبد الواحد ابن واصل ابو عبیدہ عبد الواحد ابن واصل سقراوی دی حداد اس پر نکار بیکاو عثمان ابن سعد تمیمی ضعیف راوی دی عن ابن سیرین قال صنعت سیفی على سیف سمرة على سیف على هیئت سیف سمرة سمرة تولی پشان داغا پا نقشہ او دام کی سمرة چی انہو صنع سیفه على سیف على هیئت سیف رسول اللہ گوڑا دا موافقت و مشاکلت شو دا پیغمبر مبارک دا تولی سر دا سمر محبت دے وکانا حنفیا الحنفی سر سوقی بنو حنیفہ قبیلہ وارتا بجوڑے لیکن راجح دا جدا یو مشہور دورو احنف ابن قیس
احنف ابن قيس لا باغي جوړو لذات توري. هذا حديث غريب لا نعرف لنا من هذا الوجه، وقد تكلم يحيى بن سعيد القطان في عثمان بن سعد الكاتبي وضعفه من قبل حفظ باب في الفطر عند القتال. احمد بن محمد بن موسى قال حدثنا عبد الله بن مبارك قال حدثنا سعيد بن عبد العزيز عن عطيه بن قيس عن قزعه عن قال لما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم على فتح ظهران فاختار اجمعون. هذا حديث حسن صحيح وما جاء في الخروج عند الخزاعي وبه قال حدثنا ابو داود الطيالسي قال اما شهود قتاده قال حدثنا انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال ركب النبي صلى الله عليه وسلم فرسل بطلحه زيد بن سعد بلندر ولا حضرت انس يقال له مندوب فقال مندوب نطبه زخم طوي بل وجوده زخمون اثراته ما كان من فزع وان وجدناه ورسول مسائل دي ما ويستي یو خدا هیبت په وخت کې بار وتل د امام ترمذی دی وستر اصل شي دویم زميري دبل جانا اس پر سوال وکړه چې اصلون کې خود المندوب سرورم سری د پیغمبر مبارک بهادری شجاع بل څه معلومه شو یواز اطلاع دا کوله ضرورت دی بل څه معلومه شو د صفات کاوه بل مبالغه وجدناه لبحر وكلام دا صفاتونه دي معلوم شو او بل دې کې نشته او بل کې شته چې دا اس بربندو سر په پاس ساده نو باغې سورتي په شي بخاري کې دی ویل دي ورپسې احمد کې دی. هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر الهذلي اي دا غندور دی کنه تیر شوی دی او ابن ابي علي او دا تیر شوی دی محمد ابن ابراهيم شابه سلام ابو داود قال حدثنا شعبة قتادة عن انس رضي الله عنه ابو داود سجستاني مراد كان فزع بالمدينة فاستعار رسول الله صلى الله عليه واله وسلم فرسلنا يقال له مندوب فقال لا راينا من فزع وان وجدناه لبحرا. هذا حديث حسن صحيح اذا بحر مسكي بسرعه تسير او بنرم سفر کې ډېر خپل نرم سفر او د بحر په شان نه غوان بحر کې رکاوټ نه راځي لکه رکاوټ نو یو شان جاری ورپسې شاه عند القتال وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو اسحاق عن الزهراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال له رجل افررت مع رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يا ابا عمر قال لا والله ما والله او دا سوي په حضور پاک متقدر مطلب دا چې زموږ په دې تسکه ناکامي کمره چې بادشاہ امام تختی انا تختی لري او یا خپل وای ولكن ولا شاکر سرعان الناس دروارګندو دخل چې کوم تلقتهم استقبال وکړه به حوازن په غشو او رسول الله على بغلته وسبينا بغلاه ابو سفيان بن حارث بن عبد المطلب ترزويه رجال الانسان يقول انا النبي لا كذب انا ابن عبد المطلب دا كلام موضوع دی خرج بلا قصد نو شعر وطن ویل کېږي تاسو پیږئ په خبر او مولانا سیدین غوړي مسلې ما وسته وکړه دا یو په ځان باندې اعتماد نه کې دلته صحابه وسویلی په ځان اعتماد کړو لن نغلب اليوم من قله یا من کثرت ډیر زیات کړو با نزلو قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي کنه د دې په حق کې څه دي چې ويوم حنين اذ اعجبتكم كثرتكم ولم تغن عنكم شيئا وضاقت الارض عليكم الارض بما رحبت نو یو دا معلومه شو او بلدار چې د پیغمبر مبارک بهادرین دې معلومه شو د بغلی باندې رکوع هم ثابت شو او د جهاد په مقدس الفاظ وایي دا کبر نه دی بل بهادری کی دشمن مرعوب کی جائز دی او فی الباب عن علی بن عمر رضی الله تعالی عنهم نکی ولا ذکر کا دا بل مسئله ده نکتم نسبت کول شي لاري مشور نو نکي مشور دغه وی انا ابن عبد المطلب لا ته جنگ کې نه دی رسول شي زمانه کا د علی او د ابن عمر دواړه په مستند احمد کې دي هذا حديث او د ابن عمر په ترمذی کې هم دي دواړه مستند احمد کې دي
اور ابن عمر ترمذی کے دی اور اسے قال حدثنا محمد بن عمر بن علي المقدمي قال حدثني ابي محمد بن عمر بن علي مقدمي صدوق جي عن سفيان بن حسين بن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال لقد رايتنا يوم حنين وان الفئتين الموليتان وبعدين مهاجرين النصارى لموليتان شاکړې وي دغه شوباران به شو دوه بخاری کی تفسیر دیر شوی دی او سره د نبی سامنے اترجلین سل کسان او احمد او مستدرک د حاکم کې اتیا یاد دی اتیا مهاجرین انصار پاتې تو ټیک ده کنه لاول سلو بیا غینم کم شذو شو یا لاول دیو بیا ولا شل نور را لسل یا ارجع خپل اندازه لګولې ده هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث عبيد الله به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن انس رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه واله وسلم احسن الناس خلقا وخلقا ونسبا خلقا وخلقا ونسبا ومعاشرة وذاتا وهيئة فرسك يخبره أو أجمد الناس مالا ووحيا أو أشجع خلقنا قال فزع أهل المدينة ليلة سمعوا صوتا جاوازوا قال فتلقاهم استقبال كرزي پیغمبر مبارك استقبال سو حضور پاک مخ کتلو چې خلق ترسو وطل مخلا ولا راغی تمرا بهادر نبی طلحه اوري ما وقت وی کنه بربندو وهو متقل قال كتورا جولوا بلم ترى ما يليه شابه ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وجدت بحرا عن الفرد هذا حديث صحيح وما جاء في السيوف وحميتها دول التوري دول سب التورا باندې ورکاریو کې بلاس کې پموټي پته یا دغه په حمایلو خلک دا ولې دي سره شوق پیدا کی اوس چې کوم خلک په تماچو باندې ګلکاری کوي او تیږي ولا خشته کوي او صفا کوي د شوقي وسته سره چې جهاد د بار د وسته سره شوقي شابه دی قال حدثنا محمد بن صدرات کې نه راغی بصری راوی دی او صدوق بصری دی او حافظ ابن حجر بھی صدوق قال ابن حجر عن هود بن عبد الله بن سعد ابن عبد الله حافظ بھی مقبول عن جد مزيد رضي الله تعالى عنه مزيد صحابي مزيد ابن جابر او دقا یو حدیث دیتے گوارے دقا یو شابه دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الفتح على سيف ذهب وفضة قال طالب فسألته عن الفضة فقال طبيعة طرف دا مقبل ده طبيعة پی جانے کنا دا بوٹی سردن تابو رکی دلتا بوٹی اغیط طبيعة والطرف دا مقبل اغدا فضة شابه وفي الباب عن انس رضي الله تعالى عنه تاسو هداية کی ویلی دی چکم دے انیس یعنی کی مذہب نہ لگے وفي الباب عن انس ترمذي هذا حديث غريب وجده اسمه مزيد العنصري وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا ابي عن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه قال كانت طبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من فضة هذا حديث حسن غريب وهكذا روي عن همام عن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه وقد روى بعض عن قتادة عن سعيد بن ابي الحسن قال كانت طبيعة سيف رسول الله هشام دستوائي ابو داود ونسائي کے بعض نمونات هشام دستوائي دي ابو داود وبا نسائي كان قتادة عن سعيد بن ابي الحسن تابعي دي دا مرسل كبيا صلى الله عليه واله وسلم من فضة وما جاء في الدرع ابو سعيد الاشد قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن اسحاق عن يحيى بن عباد بن عبد الله بن الزبير عن ابي عن جدي عبد الله بن الزبير عن الزبير بن العوام رضي الله تعالى عنهما قال كان على النبي صلى الله عليه واله وسلم ولدينا مالي خبر استوي يو اسباب استعمال متعبر توكل نه دي حضور پاک نبی متوکل منسو توکل خلی ته وي اسباب استعمال کو بھروسہ په مکه او بھروسہ په الله کا او نتیجہ الله تسپا بل دوز غره چې وندام دي ثابت شي شابه مولانا سے فنادى الى الصخرة فلم يستطع فأخذ طلحة رضي الله تعالى تحته فسعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم حتى استوى على الصخرة فقال سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول أوجب طلحة رضي الله عنه لا شل شیو کنا دفاع رسول الله مبارک په کولا صحابه مینم د حضور پاک سره معلومه شو شابه وفي الباب عن صفوان بن أمية مستند احمد کې صاحب ابن يزيد ابو داود ابن ماجه کے لئے هذا حديث حسن غريب لا نعرفه الا من حديث محمد بن اسحاق وما جاء في المغفر المغفر هلمت
اوس پرې ټوپه ها. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا مالك بن انس عن ابن شهاب عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه انه قال دخل النبي صلى الله عليه واله وسلم عام الفتح على راسه المحور فقيل له استعمال حالات منافيه التوكل سره ندي ها. ابن مكه تدن عبد العزى ندي مسلمان شو نو حضور پاک پر عبد الله نوم کېخو نو بیا واپس لا مرتد شو او دو قینیه ساتلې وي تو غنیان غیب سندرې وي او د پیغمبر مبارک حج وکولا نو بس پیغمبر مبارک دا مباح الدم ګرځول شابه لا نعرف كبير احد رواه غير مالك عن الزهري لا ما جاء في فضل الخير او اسونه ولن سبا زمون فوج کې د اسونه او رساله وي ضروري ده ها. وبه قال حدثنا عن حسين عن الشافعي عن عروة البارقي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الخير معقول في نواس الخير لا يوم القيامة. خير جهاد مقبله واجر ثواب بدوشيا غنیمت د خیر باندې مقبله وکړه ثور او دینه مرسیز دی بیا دي اوس مقبله دي مان دې مې دی وباسیدا په باب ابن عمر بخاری مسلم کې دی مسند احمد کې دی ابو سعید مسند احمد کې دی جرير مسلم के मुस्नद अहमद के अबू हुरैरा तिरमिज़ी के अस्मा बिन्त यज़ीद मुस्नद अहमद के मुगीरा इब्न शुअबा तबरानी मुजम कबीर के जाबिर मुस्नद अहमद और तहावी के हाँ هذا حديث حسن صحيح وعروة هو ابن أبي الجعد البارقي ويقال هو ابن الجعد قال أحمد بن حنبل وفقه هذا مستقبل حديث نسدا في جهاد مع كل إمام إلى يوم القيامة لکه حضور پاک در قیامت پورې جاریات کو نو قیامت پورې ټول صالحین نشي کېږي سبا کې پیغمبر مبارک کا ظالمانو چې ورو ایمو پیشن کوی مور کړی دا شابه ځان سبا حضرات وی ودا بادشاہ نه چې په ماهیت کې جهاد کول شي دا فاصل د په ماهیت کې بیان کړي هذا بحكم بينك إذا غلط شوها. وبه قال حدثنا عبد الله بن الصباح الهاشمي والبصري وقال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا شيبان بن عبد الرحمن قال حدثنا عيسى بن علي بن عيسى بن صدوق عن أبي عبد الله عن أبيه لفلان نقل كي يا دلال عبد الله عن ثقل عيسى بن علي بن عبد الله لفلان نقل كي علي بن عبد الله عيسى نقل كي علي بن عبد الله او سقراوي عابد او انا قلبي ابن عباس سوقته عيسى لكده عبد الله بن عباس عيسى لكده عبد الله بن عباس شابه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يوم الخير في بركات اسنو بشكر كده شكر جمال اشقر دا سر دا وي سر رنگي دا سره سنا او دا پیغمبر مبارک څه پته ولګیدا اوس باراشینو مصیبتونه کوي یا تجربه سره وته او یا وحی سره وته الهام شوی دی او محمولو به غالب باندې ها سره سونه دي کې برکت دی برکت خیر کثیره توی لیکيږي دې کې ډېر وی خیر وی مدي تختینا دې جنگ کوي ضروري ها لا نعرف الا من هذا الوجه من حديث شيبان وبه قال حدثنا احمد بن محمد قال حدثنا عبد الله بن مبارك قال حدثنا ابن علي بن رباح عن ابي قتاده رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال خير الخير الادهم الاقرح الادهم خلطوي دا بهتر دي ثم الاقرح اغيث بك شو نسبيني اقرح المحجل اغيث بك خفي سبيني شو نسبينا وسبي سبيني طلق اليمين دي تو چې خيخ پکې یو رنگي د کسبینه بلټ کې پکې نه ها ارسم خدا د هم معنا ده د اقرح معنا ده خير الخيل بهترین د اصولنا خير اسم جمع ده الادهم خر ثم الاقرح ورسم یو شی دی شونډه سپینه المحجل هغه ته چې خپې سپینې طلق اليمين چې خیخ په یو رنګ والی دویم رنګ نه
فإن لم يكن أدهم أو كأهمني فكوميت سربيخان شو أشقر وقتي تيرشو كوميت سربيخان على هذه الشياء ودغناها وكما ناها سربيخان شي أقرح بي شو نبس بيني محجل بي في بس بيني تلقوا اليمين بي شيخ بكي بي بلا رني دار بكي بلني على هذه الشياء والبسيشة. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا ابي عن يحيى بن ايوب عن يزيد بن ابي حبيب نحو بمعنى هذا حديث حسن غريب صحيح قال ما يقرا من الخير. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا سفيان قال حدثنا سلمى عبد الرحمن عن سفيان الثوري سلم ابن عبد الرحمن يكون في مكة الجبل سلم ابن عبد الرحمن يكون بما بيسودوق والجي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كره الشكال في الخير. هذا حديث شكال في الخير شكال ستوي يسلب يوخ بيس بيني سلب يوخ بيس بيني بس هذا حديث حسن صحيح وقد رواه شعبة عن عبد الله بن يزيد الخطعمي عن ابي زرعه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه نحوه. وابو زرعه بن عمرو بن جرير اسمه هرم ابو زرعه هرم ابن عمرو ابن جرير. وبه قال حدثنا محمد بن حميد قال حدثنا جرير بن عمارة بن قال لي ابراهيم النخعي اذا حدثني فحدثني عن ابي زرعه فانه حدثني يقول الامام الحديث به ثم سالته بعد ذلك بسنين كيف كانوا بس من بيا سؤالك فما أنا منه حرفا يحرف ابنك ابنك شابتي رهان ستوي يؤسل الغلو او دا رهان ستوي کہ اکثر بے یوبل سر گانا جا سر بے انام گانا کو جلا کدا پیسے والا کدا اسمان مقف دا تشبیہ پیسے جواری بابا کدا ما مقف جمال برائے مراہنہ یوبل پیسے بے یوبل انگل سر کے خودے ذریعہ و ضربت چکن کم یو مقف دا بدر دا ابي قمار ها. وبه قال حدثنا محمد بن الوزير قال واسطي ثقة عن سفيان عن عبيد الله سفيان الثوري بمتفرد رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم غلولي مزمر ذا اسنو مزمر ما دويني وكنايا داول بغايا وخرجي سورتي كار بينك مجي خسر شنو بيرورز غلي او غيا بكمي هذا وجود تقلشي تيرشي فنزل فيها إلى ثنية الوداع وبينهما 6 أميال وما لم يضمر من الخير من ثنية الوداع إلى مسجد بني سريق وبينهما أمير ما كنت في من أجمع فوثب به ما فكر أجاكم كأسير قالوا نتوبوا فما فرز زمان دیوال تا جدار دا مسجد تا شابه ودینا زمان نگی کہ اتمار دا سنم جائز دے بلکہ مستحب دے او بل اسونس غلاول دام تے معلوم شو جهاد پرین تے معلوم جوان وفي الباب عن ابي هريره رضي الله عنه تجابر دار پڑھتے کے لیے دانس بخاری کے لیے عائشہ ابو داود ابن ماجہ کے لیے شابه هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث الثوري بمتفرد قال حدثنا عن ابي ذئب عن نافع عن ابي نافع عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا سبق الا مسابقه يعني مقابله الا في نسل ذي نسل نسل وصبن توي الا في نسل ذي نسل غشو في كل شيء او خف او ذي خف تبخده او حافر ذي حافر تأسده بس کہ میں کہوں مقابلے چرگانو مرگانو بڑھزانو دیکھیں وہ قضا کا پدی جہاد کی گئی جا وہاں وما جاء في كراهية أن ينزل الحمر على الخيل او خرف اس مخي جواب اسنو قجر جواز اشتا تاسو کوئی کہ خدا ممانعات صرف دبنو ہاشم دپارا دے عمل شنیع دے تجنس تمیلان دور بسيشا قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال حدثنا موسى بن سالم صدوق عن عبد الله بن عبيد الله بن عباس عباس هاشمي كان رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عبدا مامورا حتى الصلاه سوى دخل بالفيوشي الا بثلاث دي تفتح لك كده تفصيل بنو هاشم نور المباح دي يودا چې امرنا ان نسبغ الوضوء موږ له اسباغ مستحب دی غیر واجب اسباغ مراد د اکمال نه په مخالفت ورپکې چې زیات دی وینځي
رڼا د بنو هاشم د قیامت پر ډیره کې والا ناكل الصدقه ویل به صدقه او د هدیه فرق به ویلو کنه هبه او هدیه والا نذري حمارا على فرس هم بنخي جو حمار فرس قچر ته پیدا کی نور له جایز دي ځکه تفصیل ته باندې وشو او نور له ذکر دي چې الله په مقام د افتنان کې ذکر کوي والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينه نو بغال پکې راځي نو کدا عمل منه بیا پیغمبر مبارک امتنان او احسان ولیکاو ها وفي الباب عن علي رضي الله تعالى عنه ده علي رواية أبو داود كده هذا حديث حسن صحيح وروى سفيان الثوري عن أبي جهل من هذا فقال عن عبيد الله بن عبد الله بن عباس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وسمعت محمدا يقول حديث الثوري غير محفوظ وما فيه الثوري والصحيح ما روى إسماعيل بن علي وعبد الوارث بن سعيد عن أبي جهل عن عبد الله بن عبيد الله بن عباس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن عبيد الله بن عبد الله بن عباس اللي أو عبد الله بن عبيد الله بيلي او دا عبد الله ابن عبيد الله دې په دغه قلب ځای کې تیرو ته یو خطا شوی دی شابه دی او ما جاء في الاستفتاء بسعادة المسلمين او سعادة الفقراء شابه احمد بن محمد قال حدثنا ابن المبارك قال حدثنا عبد الرحمن بن يزيد ثقة قال حدثني زيد بن عطاء عن زيد بن عطاء فرداريات تر شوی دی ما ویل چې ثقه دی رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول صلى الله عليه وسلم ما طلب کې مضافاو کې چې کوم ځای کې د ضعفای وسره بناسته یا د قیامت پر ورځ مې د خلکو کې طلب کېدا به مرګري فإنما ترزقون وتنصرون بضعفائكم بدعاء ضعفائكم یا بشرکتهم جدید اندر شریک کے دا ضعفاء لومبي مسلمانان دی عبادت ډیر کوي د دنیا کې خدای مال نی ورکړي نو الله د نور خلقو په نسبت ورته وخنه درګوري نو بدعاء ضعفائكم یا بشرکتهم شابته هذا حديث حسن صحيح قول ما جاء في الاجراس على او چې رسول ممنوع دي یو خدا مزمار شیطان دی او دویم دا چې دې کې تار جوړ اکثر غدار د لړګي کې ولخلي لا حيوان زور جاي نمبر به پریشي شابه وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا وبعد خلق جرس دي لپاره مجي نظر لپاره نظر خو پدې نه ختميږي عن سهيل بن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تصحب الملائكه رفقه فيها ملائكه رحمت قراتها كلمه غدر مستثنى کا وفي الباب عن عمر وعائشه بن حبيبه او یو خبره ده ابو داود کې راغلي دي تاسو به ویلي چې حضرت عائشه او حضرت عمر د ماشومان په رسولو پر انکار کړي حضرت عائشه او ابن عمر ماشومان د خلک چې کراچي هغه انکار کړي مزمار الشیطان او تویل دي ورپسې شاه عمر عائشه ام حبیبه عمر عائشه ام حبیبه درې والا ابو داود کې دي درې والا او د ام سلمہ نسائی کې دي هذا حديث حسن صحيح ما يستعمل على الحرب وبه قال حدثنا عبد الله بن ابي زياد قال حدثنا عامل او ابي يوم مقرر کی عن يونس بن ابي اسحاق عن ابي اسحاق عن البراء رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم بعث جيشين فامر على احد علي بن ابي طالب وعلى اخر خالد بن الوليد رضي الله عنه فقال اذا كان وجكل الجم جوړ شو دواړه یو ځای شي اول خو یو چنګي کې دواړه یو ځای شي نو علي بیا د ټولو مشر مری قال ففتح علي رضي الله تعالى عنه حسنا فاخذ من جاريه یو جاریه دی واغشتا دا خمس نه غشته وا چاله خمس تا او خمس د پیغمبر په حکم خو د اقارب د نبی په حق دی خالد رضي الله تعالى عنه الى النبي صلى الله عليه وسلم شبه فقال على النبي صلى الله عليه وسلم براوي ما سره یعنی ما له خاطر خالد نبی علیہ السلام دلیه شی به چغلی په خوړه اصل کې وشه د یو نقل د کلام د غیر ته وشه وتولی وي چې تدین ته وي چې پردې خبره بل تکي مزینه کی چې په عمل وي نو دا صورت د وشه دی دا خو درو نه دا صورت د وشه چې دا ولی وین دی واغشتا د غنیمت نه تل څه اختیار دی فتغير لونه ثم قال تغير لونه فخالد باندې ويحب الله ورسوله قد اعوذ بالله من غضب الله وغضب رسوله واستاذ النبي عليه السلام او بده ګرځي بخاری کې دی
فإن له في الخمس أكثر من ذلك. والبسيشة وفي الباب عن ابن عمر رضي الله عنه. ابن عمر ترمذي كده. هذا حديث حسن غريب عن رسول الله من حديث الأحوص بن جواب. الأحوص بن جواب وكان متفرد وما جاء في وده وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته والأمير الذي على الناس راع ومسؤول عن إجماله उसे तफसील शुरू करो. على أهل بيته ومسؤول لکه څنګه چې پلکی خیال ساتي ګړو چېلو امام بدا سے خیال ساتي خوبونه بنکې او کله پلکی نه وګړه چېلو کا شو خلک تپوس کوي دغه الله تپوس کوي مسؤول لداعیت نه راع حقوقهم ام لا والرجل راع عن اهل بيته مسؤول عنهم والمرأة راعية في بيت بالها خیال بساتي او کله غلطی دی شو الله باندې تپوس کوي. والعبد راع على مال سيده ومسؤول عن ولا فكلكم راع على نتیجه شو لا والاجمال بیا تفصیل بیا نتیجه ذکر کړه دا دې بل مسله وته. وفي الباب عن ابي هريره ابو هريره برانی موجب اوسط کړي او دا انس ترمذی کړي دا ابو موسی ترمذی کړي. حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وحديث ابي موسى رضي الله تعالى عنه غير محفوظ وحديث انس رضي الله تعالى عنه غير محفوظ. ورواه ابراهيم بن بشار الرمادي عن سفيان بن عيينة عن بريد بن عبد الله بن ابي برده عن ابي برده عن ابي موسى رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم اخبرني بذلك محمد عن ابراهيم بن بشار قال محمد ورواه ابو واحد عن سفيان عن بريد بن ابي برده عن النبي صلى الله عليه وسلم. وحديث ابي موسى غير محفوظ. ابو موسى حديث غير محفوظ ده تدبيش ارسطو روان دي ابو موسى او حديث ده انس غير محفوظ ده اغم ارسطو روان دي دوار ارسطو روان دي. ورواه ابراهيم بن بشار الرمادي حافظ ابن حجر وله وهام عن سفيان بن عيينة عن بريدة ابن عبد الله ابن ابي برده عن ابي برده ابو برده نقل کوي ابو موسى الزبيري عامر نوم دی ثقه دی. عن ابي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم ابو موسى قال اخبرني بذلك محمد بن ابراهيم بن بشار قال محمد ورواه غير واحد دي وجه يادي دا غير محفوظيات عن سفيان وقت ابراهيم نقل سفيان نقول كذا سفيان جانا نقل کو دا بريدة نکنا دلتم بريدة ابن ابي برده دي عن النبي مرسلا بلکہ مرسل نہ معدول دي ولی ذکا ابو بردان پاکی تو ابو موسان پاکی نشتا مرسلم شو معدولم شو دور اویان برده پسی پاکی نشتا ابو برده او ابو موسى وهذا اصحه اغراویان کمزوری دا مضبوط دی. قال محمد وروى اسحاق دی وای دا صح دی لیکن ابراهیم ابن دغه چې دی راسو ته ویل کېږي هغه کی کمزور دی صحیح با دا واستنی صح دی هغه کمزور دی. ابو معاذ بن هشام عن ابي ابراهيم بن بشار امام له وهام یاد دي کړه او دا مضبوط دی. جواب عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال ان الله سائل كل دا انس روایت دی. سمعت محمدا يقول هذا غير محفوظ. هذا مسؤول كي نهر راعينا عن مسترعاه دا اغسس كي دي وراعي كده دي. سمعت محمد ما يقول دا غير محفوظ دي. انما صحيح معاذ بن هشام عن ابيه عن قتادة عن الحسن بصري دي انس بكينش عن النبي صلى الله عليه وسلم ولي دا سند مضبوط دي دا غمخ کی بنسبت باندې والبسيشة. وما جاء في طاعة الإمام وبه قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن يحيى خلاف الشرع كنا قولي لا طاعة لمخلوق بمعصية الخالق. قال حدثنا يونس بن ابي اسحاق عن العزال بن حريث بن حريث ثقة ام حسين احمسية صحابية دا. قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول في حجة الوداع وعليه برد قد ارتفع به من تحت ابته قالت وانا انظر قد ارتفع به من تحت ابته صادر الى طرف لاندې راسته رحمان رو باسي بدي بلوږي واچي ما نظر کو الى عدلة عدده دمت سرتا ترتج چې هغه پیدلا دوګیره پیدلا د ښکارا. يقول يا ايها الناس اتقوا الله وان امر عليكم عبد حبشي قال الله
مخالفت د امیر مکوي اگر چې پتا سو یو عبد حبشي مجتعصر چې او د وګي پرې شي بد شکل فاسمعوا له واطيعوا وما اقام لكم كتاب الله او کله خدای د کتاب مخالفت وکاو بیا تعارف مکوا د نصوص صریحه او مخالفت کوي چا بچا بخاری مسلم کې دي ارباز ابن ساریه ترمذی کې دي ها هذا حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه عن ام حسين رضي الله تعالى عنها لو ما جاء طاعه المخلوق في معصيه الخالق وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن عبد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم السمع والطاعه على المرء المسلم فيما احب وكره بعض وقت به یو شی ته خلک غني او بداغه تا او کره هدا دین ته ورپوري معلوم یو پر معصیت بل امر کہو کموش کو معصیت ولا سمع علیہ بلکہ حرام دیتا ولا طاعت وفي الباب عن علي البخاري مسلم کے عمران ابن حسین مسند احمد کے حكم ابن عمر غفاري ومسند بزار کے هذا حديث حسن صحيح بعض قابل طرفه ہے ماذا تفرمي كلام كتاب اللباس للعلماء طبعا الزيد ما جاء في التخريج من البهائم والوصف في الوجه وبه قال جنگاول بهان بهائم ساروی جنگاول تمالی دي دي د چرګان وړي خلک جنگي مړدان هم ډېر خلک جنگي دغه مېلې ته د قربانۍ ساروی مې نشته د جنګې مېلې ته بخوا مېله بدن ته لګېدل باندې ستې روډ باندې ډېر متوجه څه ضرورت باندې بچا ټمه کې ته میله لګېدل سارو قرباني یې د نماز تر مرګري نو ما دا سلاس پټ کړو تسبیح ورا سره یو سړی ماته وی ځکه هغه کې نه راغلس دی ځکه ما یاو چې څنګه مې راوځه تسبیح ورا منډه کړې نو دا څنګه وایي چې دا اسونه خلک جهاد ته ساتي نو اسونه باندې ځانګړي جهاد دې مناسبت شو او دا مالی دي او دا تلو باندې سوال تا انت میں بیان ہو دے مدیان دے ران چلو پولیسا نو ما خبرګرو ته مې دا په دوه بار سي په غاړه ماته کار سم کې دې توش پاو نو هغه وی خان نو سي په غاړه یې خاور دا موسم هغه کې د حالت خطرناک نو شپه مې وکړ سات کې منځو کې سي په غاړه مې چکر لګو ما شومان خرجان کول اوه یا مې وشاله خلاص کړل د خروج جنگ کتاولي یو بل چکونه ملګي او دا په شاته کې غرس چې لته ورکی دا وګونه بالکل یو بل نه نشي دا ګناه وصف في الوجه وبخ داغ لګول دا ګناه ده ها وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا قال ما قلت ماذا ابن عبد العزيز بدو قال ها عن الاعمش عن ابي يحيى ومجاهد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تفريج بين البهائم وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن ابو يحيى هذا زادان فيه دين ها عن الاعمش عن ابي يحيى عن مجاهد ظلم ذكر شركان يقول رسولنا وخرج قبل ها عن التحريش بين البهائم ولم يكن عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه ابن عباس بيرسل شو ها حديث حكمة وروى شريك اوله والبخ سيقوا ولك صدوق كمزور سيقوا ها عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ولم نذكر فيه عن ابي يحيى ورواه معاذ يوم خدا من قتيل ابو يحيى بن نشتا بل شريك بكراغي يصير الغلط شابه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وفي الباب عن طلحة وجاء رواية او دارة الإيمان او دا جابر ترمذي كريم ابو سعيد ومصنف ابن ابي شيبة كريم عكراش ترمذي كريم ها به قال حدثنا احمد بن منير قال حدثنا روح عن ابن جريج عن ابن ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الوشم في الوجه عائشة بس مكة وهلم ممنوع دي ما تعودوا خدم والممنوع بهم والممنوع انك علاج لضرورت شنو دا ومخرج ولش علاج ده في بنا لقي ها هذا حديث حسن صحيح وما جاء في حد بلوغ الرجل ومتى يفرض له حد بلوغ ما ویل دي درته دلته صرف د جهاد بلوغ یا دي سو کال دي
انزل الاسكالا ها وبه قال حدثنا محمد بن يفرد له تنخاول مقرر كده بيت المال ها قال حدثنا اسحاق بن يوسف عن سفيان عن عبيد الله رضي الله تعالى عنه قال وردت على رسول الله صلى الله عليه واله وسلم في جيش وانا ابن 14 ولم يقبلني ثم وردت عليه من قابل في جيش وانا ابن 15 فقبلني. قال نافع معتقد بهذا الحديث عمر بن عبد العزيز فقال هذا حد ما بين الصغير والكبير ثم كتب الصغير والكبير بجهاد के في بداية الدورة से तनख्वाह मुकर्रर कुर्बाना से तनख्वाह ولی بس توجیهات کے ضرورت راقی ہاں وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عبيد عن عبيد الله نحو بمعناه الا انه قال عمر وهذا حد ما بين الذريه والمقاتله ولم يذكر انه كتب ان يفرض. حديث اسحاق بن يوسف حديث حسن صحيح قريب من حديث سفيان الثوري باب ما جاء في من يستشهد عليه دينه. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن سعيد بن ابي سعيد عن عبد الله بن ابي قتادة عن ابي رضي الله تعالى عنه انه سمعه يحدث عن رسول الله صلى الله عليه واله وسلم انه قام فيه فذكر له ان الايمان بالله افضل الاعمال. فقام رجل فقال يا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ارايت ان قتلت في سبيل الله يكفر عني خطايا؟ فقال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم نعم ان قتلت في سبيل الله وتصابر محتسب صابر معناه में से कड़े ठीक वाले सबर हवस يتقتل لأن الجهاد هي صابر راضي صابر ورابط استقامة محتسب أو لا رضا رياء وغيرنا مقبل تختم غير مقبل بالكل الجناهون لا ثم قال كيف قلت إعادتي ولا استدراك وحسر استدراك وشوف لك إعادتي قال أرأيت إن قتلت في سبيل الله أيكفر الله بدني كمان خطايا يكفر من شيء؟ فقال نعم وأنت صابر تتم مقبل غير مقبلين إلا الدين فإن جبريل قال لي ذلك. أو دين من الدين وردين انتاقي واضح حقوق العباد نكيكي حقوق الله واضح يسير تفصيلا ها. وفي الباب عن أنس ومحمد أنس ترمذي كده محمد بن يحيى النسائي كده أبو هريرة النسائي كده هذا حديث حسن صحيح وروى هذا الحديث عن سعيد بن المقبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نحو هذا. وروى أحمد سعيد الأنصاري وغير واحد نحو هذا عن سعيد بن المقبري عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. هذا سقط حديث سعيد بن المقبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه باب ما جاء في حكم الشهداء. نمزور إلى بنشتا وبه قال حدثنا أزهر بن مروان البصري قال عن أيوب عن عبيد بن بلال عن أبي التهمة عن هشام بن عامر رضي الله عنه مشهور أيوب سختياني إمام الجرح والتعديل شكي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قرفان قرفا أو سيقرأ طب يا سيدة هشام ابن عامر أنصاري صحابي ذي الجرح حاجة يوم أحمد فقال احفر واصح واحسن وادفن الاثنين والثلاثة يدخل يوم أحمد جراحات أحياء جراحات تمرنا تقيم زخميان فقال احفروا وكان قبلنا وكذا وأوسعوا وأحسنوا كلك وادفنوا الاثنين والثلاثة إذن قبلنا هيك الاثنين دو ضرب يوم كحكي خيال ذلك الشهيد لذلك خير مقوي وقدموا أكثر من قرآنا فبات أبيك عامر ذي فقدم بين يدي رجلين قرآن الجاتيات ودينا سمعوا مشبع شكم تكليفه نودير كسان فيو قبل كالقهوة وبنت سمعوا مشبع قبل بخفر أخكيه ولكيبا وبنت سمعوا مشبع القرآن فضيلة يا قتم لي تمحكي كيه شابا وفي الباب عن أبان المجال أبان مستند أحمد كده جابر بترمذي كده أنا سب ترمذي كده شابا هذا حديث حسن صحيح ورواه سفيان وغيره هذا الحديث عن أيوب عن حماد بن هلال عن هشام بن عامر رضي الله تعالى عنه وأبو الكلمة اسمه مرفضة عائشة ما تتوقف بها ما جاء في المشورة ولي مرجرو يخررو ترتيب القلوب وده مرجرو راش تعليم راش ترتيب تعليم إعداد داخل راشي مبادئ اعتماد और मौलाना का उम्र इंतजामियों के को माता सुतवी इख्तियार दे पैगंबर का
أي بدعة شيء ويلي مشورة بدي كل شيء والبسيط. وبه قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن عبد بن مرة عن أبي عبيدة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال لما كان قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما تقولون في هذا؟ وذكر قصة طويلة جاوي في ديال وجاوي أسيبريد وجاوي وجدوها. وفي الباب عن عمر وأبي أيوب عمر ومسلم شريف كده أبو أيوب راتنا معلوم ده أنس مسند أحمد كده ده أبو هريرة الترمذي كده هذا حديث حسن وأبو عبيدة لم يسمع من لكن ما في سماع الأخبار ثابتة دخل وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال ما رايت احدا اكثر مشوره من اصحابه من رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ما لا تفعل جيفه الاسير. لا تبادر ولا تباع. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو احمد قال أغيوي إذا قرأت إمام تبن فاوضنا فأسيوان يوم في ديالي وقرصي بينا فأبدا مالنا أو كأسيوان تقول جالك سجيرا كي جربانا نبيادركم والمسيحة أما سكن عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه ابن أبي ليلى محمد بن عبد الرحمن بن أبي ليلى مراد ضعيف كنا حكم ابن عتيبة مراد بن سم مراد ابن عباس جابا أن المشركين أرادوا أن يشتروا جسد رجل من المشركين فأمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن يبيعه. هذا حديث لا نعرف إلا من حديث وحديث ضعيف محمد بن عبد الرحمن بن أبي ليلى البقيان. وقال أحمد بن الحسن سمعت أحمد بن حنبل ورواه الحجاج بن الدرداء ضعيف لا يحتج بحديث قال محمد بن إسماعيل بن أبي ليلى صديق ولكن لا يرفع صحيح الحديث أو صحيح أو سقيم ولا عن شيخ بن أبي ليلى وصديق فقيه ابن أبي ليلى عبد الرحمن مراد ديك شو خبر؟ هذا النكاح أبي صدوق فقيه لا تير حتى تير كمان أغفخا ابن أبي ليلى صدوق فقيه وربما يهم في الإسناد نسند كم خطأ كيجي وصحيح السقيم فرق من شكوله رابعا محاضر بدل معلوم وبه قال حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الله بن جابر عن سفيان الثوري قال فقهاؤنا ابن ابي ليلى وعبد الله بن سلمة دي فقيه مجتهد وده حافظك نقصان صحيح او سقيم فرق نشي كوجا وبه قال حدثنا شكرا نام ثقة الفقيه عن يزيد بن ابي زياد عن عبد الرحمن بن ابي ليلى عن النعمان رضي الله عنه قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في سبيل فحاس الناس حسنا فقدمنا فبس من مدينة ترى واختبرنا من برش بهاي فيها أو من بحالات شو ولا جهاد كانوا دخلين بيراد النبي الإسلام فقنيات نحن الفرارون هو فتحتيزون كم غيون أن نحوهم جاري كبهم قال بل أنتم العكارون ولكن واپس بدے عکار ستوي كمشينا تقرير بها بدے وأنا فئتكم المدرب اصل کې د دشمن تعداد چې له دوه نه زیات دي بیا تخته کولی شي د دشمن تعداد د دوه نه زیاتو او پیغمبر مبارک په اته کوم څه وړاندې نو بیا ولا ټول ملګری ورکړل ویلېګل نو بیا فتح او منتلا هذا حديث حسن لا نعرف الا من حديث يزيد بن ابي زياد وما نقول فحاس الناس انهم فروا من القتال وما نقول بل انتم العكار الذي يفر الى امامه ليكسر وليس يريد الفرار من الزحف. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود قال حدثنا شعبة عن الاسود بن قيس قال سمعت ابن حنين عن اسود بن قيس هو في ثقة عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه نبيح عن ذي نبيح مقبول لها لما كان يوم احد فجاءت عمتي بيزيد تمام روڑ کی دفنے کی مقبرے دمن کی مدینے تا نواز تا جاءت اراده کړي وها روڑے نو आवाज کو منادی د نظام کې ردو القطع الى مزاجها د جهاد میدان کې دفن کې دا مبارک میدان دی الله رحمت په وريږي هذا حديث حسن صحيح ما جاء في تلقي القائد اذا قدم وبه قال حدثنا سفيان بن الزهري عن السائب بن يزيد رضي الله تعالى عنه قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج الناس يتلقون الى ثنية الوداع قال السائب رضي الله تعالى عنه فخرجت مع الناس وانا غلام. هذا حديث حسن صحيح وما جاء في الفيل ما حصل من غير
حرب وقتال. وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن ابن يا سفيان الثوري مراد نجي عن مالك بن اوس بن حدثنا مالك بن اوس بن حسان غير صحابي دي. رضي الله تعالى عنه يقول كانت اموال بني النذير مما فاء الله على رسوله مما لم يوجف المسلمون عليه بخير ولا ركاب، فكانت لرسول الله صلى الله عليه واله وسلم خالصا ملكا وتصرفا. فكان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يعزل النفقه اهل سنه ثم يجعل ما بقي في القران والسلاح في سبيل الله سلاح عدة في سبيل الله. وربسيك هذا حديث حسن ابواب اللباس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. امام الفارق شده ابواب الجهاد نا لباس کے شروع ذکر لباس اکثر بغنیمت کے حاصلے گی. لباس طعام ټول مزه کې حاصلے گی بغنیمت کے. رضی وجلت ابواب اللباس شروع ورپسې بیا مروړي ابواب الاطعمه ادي ویلې دي ورپسې ابواب الاشربه. نو دا ټول شیونه زیات تر پس کې صحابه ته حاصل شوی دي بغنیمت کې او وفا کې. وما جاء في الحرير والذهب للرجال. وبه قال حدثنا اسحاق بن مسعود قال حدثنا عبد الله بن ربيع قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن سعيد بن ابي هند عن ابي موسى الاشعري رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال حدثنا الحرير والذهب على ذكور امتي وحل لاناثهم. وحدثنا عن عمر لما پدې دې باندې یو نخو کی یا پدې دې باندې پټي بودي یا پلمنو بودي دا جایز دي ولې چې سنا نمونه د آخرت او د جنت تر یاد شي. ورپسې شاه عمر او دا ولې حریم او ذهب منري وجه موایه وجه دا چې یو خدا اسراف وکړي او دا سړو مقصود تدین نه دا خدای مقصود تدین د خاوند د تکلیف غیله دی یو قبر یو اسراف تبذیر او دویم دادی دویم چې دا د جبابره او پاکه زمانه کې بادشاہان او د خلکو په داسې مانول نو چې هغوی سره تشبیه رانشي. او دریم دا چې دلته نه چې د جنت هغې تشویق ته راشي او د ښځو دپاره خو جایز دی د ښځو مقصد خو تدین دی هغې له خیر دی. عمر مستد احمد کې دی دا علی مستد احمد ابو داود کے دی عقبہ بن عامر بخاری مسلم کے دی ام ہانی مستد احمد کے دی دا انس بخاری مسلم کے دی حذیفہ ټولو صحابه ہو کے دی عبداللہ ابن عمر ابن ماجہ مستد بزار کے دی عمران ابن حسین مستند احمد ابو داود کے لیے عبداللہ ابن زبیر بخاری مسلم دواروں کے لیے جابر مستند احمد کے لیے ابو ریحانہ مستند احمد ابو داود کے لیے ابن عمر بخاری مسلم کے لیے برا معلومة. هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني ابي عن قتادة عن رضي الله تعالى عنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الحرير الا موضع اصبع نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الحرير الا موضع اصبعين وجميع او سلاسل او دبارة تخير دي او يا سرور دي. هذا حديث حسن صحيح. وما جاء في لبس الحرير في الحرير او جنگ کے خیر دي ددي او دو فعلی په جنگ کې یو خدا چې دا په هغه سره پریکيږي نه ریخه ولداري چې د دې باندې د انور چمک کوي کنه نو د دشمن پسترګو کې پړق راځي دې فائدہ ده. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا حماد قال حدثنا قتادة عن انس رضي الله تعالى عنهم ان عبد الرحمن بن عوف والزبير بن العوام رضي الله تعالى عنهما شكا القمل الى النبي صلى الله عليه وسلم في غزاة الله فرمز ورأيت عليهم هذا حديث
حسن صحيح. وابن قال حدثنا ابو عمار قال علاج وجه مجهول عن محمد بن عمرو قال حدثني وعمر بن سعد بن معاذ قال قال انس بن مالك رضي الله تعالى عنه فاتيته فقال من انت؟ فقلت انا وعمر بن عمرو قال فبكى وقال اني لشبيه بسعد رضي الله عنه. سعد بن معاذ وسيقها وقد ابن عمر ابن سعد ابن معاذ شابه. وان سعد رضي الله تعالى عنه كان من اعظم الناس والطلاء اعظم الناس والطلاء او اطول بجسم کے شابه انه شان داريها. قال نساء رسول الله صلى الله عليه وسلم فصعد المنبر فقام وقعد فجعل الناس يلبسونها فقالوا ما رايناك اليوم ثوبا قط ما راينا ثوبا كثوب اليوم. لما ذهب سعد رضي الله تعالى في الجنه خير مما ترون. مستسوالو کا کدا درې خموا او ذهب بګي کار شوی نو پیغمبر مبارک استعمال ولا نو یو جواب ادارې چې کیدی چې دا ما قبل نه نه یا ممکن ده چې دا مخلوط دی او د مخلوط متعلق ما تاسو ته ویلي دي بیا وره ما چې هغه د تارونه درې خموي او دا لنډي غیر درې خموي دا جایز دی ولې صوفه په دې لنډو جوړي تنستا درې خموي بوده دې د بوده وای دا د غیر درې خموي دا جایز او کله تنستا وګدا غیر درې خم دی او بوده چې د ماکو په ذریعہ ور باندې پټي هغه درې خموي دا به ممنوع دي او معمولی د سرو زرو ګلکاری د سرو زرو دوغو خیر او سبب نه ورپسې ښه. وفي الباب عن اسماء بنت ابي بكر رضي الله تعالى عنها. اسماء بنت ابي بكر په مسلم شریف کې ده. هذا حديث حسن صحيح وما جاء في الرخصة في الثوب الاحمر للرجال. ورما ویل احمر نه مراد کومه سجامه مراد ده. هغه تک سره ګلابي رنگ چې وی ده وینه رنگ ممنوع دی ګوري. دا هغه دا خامتا جوړه دا خامتا باغی مقدار تسریح کی سرا خامتا و سرا دغا شابه نور سود بالکل مکمل سور اغسطن حرام دی دادان سر یو حدیث نہیں کر رہی یرمان دیو رجی ابو داود کی حدیث نو دیکھا ابو داود کی حدیث تے عن ابن عمر مر بالنبی صلی اللہ علیہ وسلم رجل ابو داود کی ابن عمر روایت تھا مر بالنبي صلى الله عليه وسلم رجل وعليه ثوبان احمران. مر بالنبي صلى الله عليه وسلم رجل وعليه ثوبان احمران فسلم عليه فلم يرد عليه السلام. فسلم عليه غسل پیغمبر مبارک سلام واچو فلم يرد عليه السلام سلام پیرد نہ کړ بل تشبیه د نساء سره ده او بل نهى عن المياسر بخاری کې دی ویلي میسرۃ الحمراء اغینا من شوی دا او بل حدیث ایاکم والحمرة مشهور حدیث دی خلاص شو نو یادا طریق دا خامتاوا یا پکې سرکر خوي پکې او د شافعي او د مالک په نس سور رنگ ممنوع نه دی هغه وینا مستل شي اما واوی کې نه کاږي سور رنگ کې تشبيه د خذو سره مرادي ورپسې ښه. به قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن ابي اسحاق عن البراء رضي الله تعالى عنه قال ما رايت من ذي ذمه في حله حمراء احسن من رسول الله صلى الله عليه واله وسلم له شعر يضرب منكبيه بعيد ما بين المنكبين. یو ځای کې راځي چې وګوري یو ځای کې راځي لما او یو ځای کې وګورو خو ځکه پوریا دي څه تطبیق وکړ یار په مختلفو حالات کې محمول یو وخت به وزونه نو شیخ احمدیان پوری یو وخت کې لما یو وخت او یادا چې لما او چې سره مخکړه نو وخترو چت شي نو پر مخکړه لما په مخکړه او چې سره ودا څه نو هغه به وفر ښکاري نو دا مولانا سے خدا لومبی تطبیق برابر دے ہاں جابر ترمذی کے لئے ابو رمسا مستند احمد کے لئے ابو جحیفہ بخاری کے لئے ہاں هذا حدیث حسن صحیح وما جاء في كراهية المعصفر للرجال سورة مصبراني شابه فبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا مالك بن انس عن نافع عن ابراهيم بن عبد الله بن ابراهيم سے قال رضي الله تعالى عنه قال
نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن لبس القصيد والمعصفر. قصيد طويل كيجي دا مخلوق طريقه مساري ها. وفي الباب عن انس معصفر سورانجي ها. وفي الباب عن انس بن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه. انس ترمذي كده عبد الله بن عمرو مسلم كده ها. حديث علي رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح ما جاء في لبس الفراء. فراء جمع الفرو دا شغله مستين وتوي دا بعض حيوانات ور سرمن نه جوړي اوس کو استاد پیالي نو بعض ګوډونو کې سرمن لګي دي اوس کو سرمن نشتا اوس کو پلاستیکي شي دي او بخوا سرمن وا. وبه قال حدثنا اسماعيل بن موسى الفزاري قال حدثنا شيخ الله هارون عن سليمان التيمي عن ابي عثمان عن سلمان رضي الله تعالى عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن السمن والجبن والفراء فقال الحلال ما حرم الله في كتابه والحرام ما حرم الله. ما حرم الله عبارة إشارة دلالة وما سكت عنه فهو مما عفى عنه. يعني أصل باشا کی باحث ده بڑو کو اسلام کے معنی نہ رہا جبن پنیر کے معنی نہ رہا بلکہ حضور پاک استعمال کری پھر پوسٹی معنی نہ رہا کری اور بس اشارہ عن المغيرة رضي الله تعالى عنه. هذا معلوم. هذا حديث غريب لا نعرفه مرفوعا الا من هذا الوجه. وروى سفيان وغيره عن سليمان التيمي عن ابي عثمان عن سلمان رضي الله تعالى عنه. هذا سلمان الفارسي في متفرد ده. وكان الحديث الموقوف اصح وما جاء في جلود الميتة اذا دبغت. وبه قال حدثنا دار سلمان كتاب دبغت بيجن كل شيء يمنع الجلد من الفساد. كل شيء يمنع الجلد من الفساد. مال کا میں پیغا زمانہ کے چولا نور ستارو گان بمو ابیں پکے استعمال ہو والبسيشة. قال حدثنا ليس عن يزيد بن ابي حبيب عن النبي رباح قال سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنه يقول شيء غير معقول اللحم ساروي بضابط شرعي بعد اعلان كنا قبل التباغات بسرمن باغا قريبا استعمال ولش او چې په ضابط شرعي اعلان نه کا تباغات ورته او مالک سے خود مقدار سرمن د تباغت باندې قائل نه دي طهاره او یې مثلا سوینا چې تباغت دی ورکو بیا پاک شو ها. فاتت شاة فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأهلها ألا نزعتم جلدها ثم دبغتموه فاستمتعتم به. وفي الباب عن سلمة بس بتقول لك لا تباغت تفصل لم تمشي وجه نقلا بیا لم تمشي نو پدې وفي الباب عن سلمة طبعا مالك راس شو ها سلمة ابن محبق ابن حبان كده سيد ابن حبان ده ميمونة ومعطى مالك ابو داود كده او ده عائشة ما سوى الترمذي نے پٹولو کے شابا. حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه واله وسلم نحو هذا. وروي عن ابن عباس عن ميمونة رضي الله تعالى عنه وروي عنه عن سعد رضي الله تعالى عنهما. وسمعت محمد يصحح حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. او ده ابن عباس عن ميمونة فكتنك دي ها عن ميمونة رضي الله تعالى عنهم. وقال يحتمل ان يكون رواه ابن عباس رضي الله تعالى عنه عن ميمونة رضي الله ممكن تعالى عنها. تطبيق كده جدا ميمونة نے اوریدلی ممكن جدا حضور پاک نے بذات اوریدلی ها. النبي صلى الله عليه واله وسلم. وروى ابن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم ولم يذكر فيه عن ميمونة رضي الله تعالى عنها. والعمل على هذا عند اكثر اهل العلم وقال سفيان الثوري وابن المبارك والشافعي واحمد بن اسحاق. امام صاحب موي ها. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة وعبد العزيز بن محمد عن زيد بن اسلم عن عبد الرحمن بن وعلة عن عبد الرحمن بن وعلة صدوق جي. قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ايما لهذه الدنيا فقد طهر. هذا حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند اكثر قالوا مالك ودليل استكن لا تنتفعوا من الميتة بإهابه. تمام لا تنتفعوا من الميتة نداغي نمون جواب کو چې احاب کچا سرمند ده دباغت نمخ کی دباغت دی ورکه دا نمون دلائل شو کنه دې تدویق شو ها. قالوا في جلول الميتة إذا ذبحت فقد طهرت. وقال الشافعي أحمد يقول اختلاف نخا والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم. قالوا في جلود الميتة إذا ذبحت فقد طهرت خلافا للمال مالك. وقال الشافعي أيما يهاب النبغ فقد طهر إلا الكلب والخنزير. كلب وخنزير او زمون پدید باندې کلب دی او په خنزیر کې زمونږه دوه قوله دي. په خنزیر کې هغه دا
نه خضر کې مو سره ملګری یو چې دا نه پاتې زمونږ او دا شافعي صاحب یو شو وکرها بعض اهل العلم من اصحابنا وغيرهم جلود السباع دا ممنوع دي موږ ورته جائز وایو په مکروه تنزیهي ورته وایو ځکه دا عبد جبابره دی وشددوا في رفعها والصلاة فيها والبسيط قال إسحاق بن إبراهيم إنما معنى قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم أيما إهاب دبغ فقد طهرا إنما يعني جلد ما يقال نحن هكذا فسره النظر بن شهاب عائشة بسيط لیکن مولانا صاحب ٹھیک ته دې کې خو دې وایي چې ما یو غلو دی اوس دې مخکې ونه وي چې هغه کوم صحابه مړ شوی مردار وی هلا خاصه تاسو هغه إهاب نه ولې پیدا نه غوښتل یاد نه کړه ورپسې جواب قال إنما يقال إهاب من جلد ما يقال نحن وكره ابن المبارك وأحمد وإسحاق الحميدي والصلاة في جلود السماع وبه قال حدثنا محمد بن طرف وفيه قال حدثنا محمد بن فضيل محمد بن تنزیهي وایي د درندګانو جواز شته ځکه دا چې کوم شی باندې کېنه هغه اثر پکې پیدا کېږي او اسم دا عبد جبابره دې په ډېرو کټو پیسو باندې ودا شي کېده کنه ها عن الحكم عن عبد الرحمن بن ابي ليلى عن عبد الله بن عكيم عبد الله بن عكيم ده مخضرمين ها هذا كتاب رسول الله صلى الله عليه واله وسلم هذا حديث مالك راوينا إيهاب ولا عصب هذا حديث انا إيهاب عليه ولا عملكم إيهاب كم سر من ده دبا نمک کی کچا هغه کې خوبي او عصب پټه هغه چې کچای او چې پټي وچې شوي نو بیا خو دې فایده نشته شي ها انا شاهد له هذا الحديث وليس العمل على هذا عند اكثر اهل العلم ودي عمل بنيتا ضرب بيشتا لا جواب انه قال اتانا كتاب رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قبل وفاته ب20 سمعت احمد بن الحسن يقول كان احمد بن محمد يذهب الى هذا الحديث لما لقي فيه قبل وفاته ب20 وكان يقول هذا اخر عن النبي صلى الله عليه واله وسلم ثم ترك احمد هذا الحديث لما اضطر لك استلام عن عبد الله بن عكيم عن الشيخ بن جهينة وقال وي أتانا كتاب رسول الله بالذات أو قال على الشيخ من جهينة لبقيها وما جاء في كراهية جر الإزار وضان بدلا فحكم دا لك كميسم دي فحكم دا لك پت کی شاملم دا جلي رجوك دا کڑی صاحب سيام وهي قال حدثنا سادر احمد بدلا كاكي طول قال حدثنا مالك بن قال حدثنا قتيبة عن مالك عن نافع بن عبد الله بن دينار بن وزيد بن أسلم كلهم يخبر عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال لا ينظر الله يوم القيامة إلى من جر ثوبه وخيلا إزار قميص إمامة دول شامل دي دا حرام دي او اے مولانا صاحب او کده تکبر پنیت نی تکبر نیت ندی اثر رواج دی لدی قوم چې بردو پینسی وګدي یا کمیس په سعودي کې خلک وته ساتي نو بیا مکروه تحریم دی او کچرت غیر اختیاری دا نه لاندې شو جایز دی غیر اختیاری باندې او د سړینا صادر په پکړه کړي کېږي ورپسې جهان او په باب عن حذيفة بن سعد وابي هريرة او د ابو سعید والا ابن ماجه کې الکدری میں وی خان کدا قبر پر نیت رکھا کی حرام کدا قبر نیت دی اثر واجب مکروه تحریمی او غیر اختیاری وی بیا جائز لکه حضرت ابوبکر او نبی علیہ السلام ته نو ایمان او کنه یو طرف ته لک راخلی کیږي بیا درست منه ورپسې شاه نو د حذیفه ابو سعید ابن ماجه کې او د ابو سعید ابو داود کې دی د ابو هريره بخاری مسلم کې سمولا مستند احمد کے ابو ذر مسلم ابو داود کے عائشی بہقی کے وہیب ابن مغفل مستند احمد کے شابہ حدیث ابن عمر رضی اللہ عنہ مع حدیث حسن صحیح لو ما جاء في ظهور النساء او خذوا لمن دخلوا بوقدي شابہ یہاں وبه قال حدثنا حسن بن خلال قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر بن جبا عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من جرى ثوبه خيلاء ينظر الله اليه يوم القيامه فقال رضي الله تعالى عنها فكيف يصنع النساء بمثلهن قال ويلقين شبرا زولان دي يوليش د نصف الساقين نقول نصف الساقين يوليش فقالت اذا ذكر نصف الساقين لسلو دي لسلو نه یو دی
اذا تنبع قدمون اخكاري قال فيلقينه ذراع الشرعي لا يزدن عليه خور تبين رسي خير کی دا خذو بپٹی سڑی بگی ڈیرے پٹے نو خیر دے خور تبين رسي هذا حديث حسن صحيح وفي الحديث رخصة للنساء في دار الإزار لأنه يكون أثر لهن. هذا مستثنى لها وبه قال حدثنا اسحاق بن منصور قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن ام الحسن ان ام سلمة رضي الله تعالى عنها وانهم حدثتهم ان النبي صلى الله عليه واله وسلم شبر فليش نكريو دفاطمه دفار شبرا فليشتو من نتاق نتاق ودخل دفرتم دفاس يو كمال بندا جاو ايوال فليشتو برابر كريو يعني ندير حقا جي فزمك على كيشي ورواه بعض عن حماد بن سلمة عن ابن زيد عن حزن عن ام سلمة رضي الله تعالى عنها وما جاء في لبس السوق به قال حدثنا احمد بن منير قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال حدثنا ايوب عن حماد بن هلال عن ابي هريره قال اخرجت الينا عائشه رضي الله عنها منبذا ٹکڑے بتا جو وازارا غليظا او دبل ازار وقال قبض رسول الله صلى الله عليه واله وسلم في هذين وفي الباب عن علي بن مسعود منذري بترهيب وترغيب كده منذري او ابن مسعود ترمذي كده حديث عائشة رضي الله تعالى حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا خلف بن خليفة عن حماد كوفي صدوق خاطر وكي حافظه کے نقصان داخل حمید اعرج روان دي بخبر بيان كي منكر الحديث كي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال كان على موسى عليه السلام يتكلم ربه بصوف او دولة روپيوا او جغم تصوف او قوم تصوف كسا صادر دوڑے جبہ دوڑے او قوم تصوف ٹوپے دوڑے ٹوپے او سراویل دوڑے تلکو ٹوپے استعمال ثابت شو رسول الله مبارک نقل كيد موسى عليه السلام فلا من بارد لشو او نعليه من جلد حمار الميت حمار لم تدباغت ورقل باكش تو بعض حضرات کی وجه اللہ و توجه فقط عن عليك نو اضافه دي وجه لیکن دا غلط فقط عن عليك نرست سوي انك بالواد المقدس هو نو اجزاوي کے ساتھ تقاضا ذکر سب نے ہوا هذا حديث غريب قال رسول الله حديث حماد بن الاعرج وحماد بن قيس الاعرج المكي صاحب مجاهد ثقة صغيرة باب ما جاء في العمامة السوداء ولما تعرض النبي يدور پڑھ مشروع رہے یاد مطلب نہ دے مشروع دے پیغمبر مبارک استعمال کرے مطلب سپین دے نومي البسوا من ثيابكم البيض وكفنوا فيها موتاكم أغيث خير الثياب إليه والبسيشة. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مالك عن حماد بن سلمة عن ابي الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح وعليه حمامة سوداء وفي الباب عن عمرو بن حريث وابن عباس ومكانة رضي الله تعالى عنهم. مشروع شو بلکہ علماء وی کدا اهل البدع دا طور پټوي شعار او علاقه کې ما چاوه دمله کې شعاري ما شرم جائز دي او که شعار د اهل بدع او دمله کې ابو در تشبيه معنا بیا به نه شي ها اتقوا مواضع التهم حدیث دي دا حدیث کوم دی دا امام بخاری په کتاب ادب المفرد کې اتقوا مواضع التهم دور بسيشة عمرو بن حريث مسلم كده ابن عباس منذري بترغيب كده ركانه بترمذي كده شباب حديث جابر رضي الله تعالى حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا هارون بن اسحاق الهمداني وقال حدثنا يحيى بن محمد المديني محمد بن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا اعتم صدر امام بين كتفيه دا امامي عرب شبه دوار قلوب مياس کے ویزان معلومی کدا جا شی بساتے جا بدنا قال نافع مكان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يسبل امام بين كتفيه قال عبد الله ورأيت القاسم وسالم من يفعلان ذلك اور معلوم کہ یہ اطلاق امامی کی کنا بدا امامہ او سو پسے جہاں وفي الباب
علي رضي الله تعالى عنه. ولا يصح حديث علي رضي الله تعالى عنه من قبل إسناده وما جاء في كراهية خاتم الذهب. وبه قال حدثنا سلمة بن شبيب والحسن بن علي الخلال وغير واحد قالوا حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن الزهري عن إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبي علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الذهب وعن لباس القصي وعن القراءة في الركوع والسجود وعن لبس المعصفر هذا. وبه قال حدثنا يوسف بن محمد بن معلي البصري قال حدثنا عبد الوارث بن سعد بن ابي التياح قال حدثنا حفص رضي الله تعالى عنه انه حدثنا انه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التقدم بالتابع وفي الباب عن علي بن عمر علي ابن عمر بخاری مسلم کے ابو ہریرہ کا مسلم کے معاویہ ابو داود کے ہاں حديث عمران رضي الله عنه حديث حسن وابد يحيى اسمه يزيد بن حميد وما جاء في خاتم الفضة. وبه قال حدثنا قتيبة وغير واحد عن عبد الله بن عمر عن موسى عن ابن شهاب عن انس رضي الله تعالى عنه قال كان خاتم النبي صلى الله عليه وسلم وكان فصل حبشيا وفي ما بين اسمين ضرب سلونه ومثلات وتمه مثقالا سلونه ماشينا من زیادہ حبشی سے بعض وی بھی غمید حبشو غلطا حضور پاک مقدمہ کی غمینو حبشيا صنعت حبشي كاريجري وفي الباب عن ابن عمر البخاري مسلم كده وهذا بريدة الترمذي كده هذا حديث حسن صحيح وغريب من هذا الوجه يونس بمتفرد وما جاء يستحق من فصل الخاتم. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا حميد القبيلة عن حميد عن انس رضي الله تعالى عنه قال كان خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم تبهرنا بجنو تاريخ سوا هذا حديث حسن صحيح قريب من هذا الوجه وما جاء في لبس الخاتم في اليمين. وبه قال حدثنا محمد بن عبيد المحاربي قال حدثنا عبد العزيز بن ابي حازم عن موسى بن عقبه عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم صنع خاتما من ذهب فتختم به في يمينه ثم جلس على المنبر فقال اني كنت اتخذت هذا الخاتم في يميني ثم نبذه ونبذ الناس خواتيمهم. وفي الباب عن علي حضور پاک کو ضرورت تکڑے کو بیا پیش جا بخلد ذهب اسراف و تبذیر دے پکے وفي الباب عن علي شمائل کے ابو داؤد کے دے جابر شمائل کے دے عبد الله بن جعفر ترمذی کے دے ابن عباس ترمذی کے دے عائشہ مستند بازار کے دے دانس مسلم شریف کے دے حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وقد هذا الحديث عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه نحو هذا من غير هذا الوجه ولم يذكر فيه انه تختم في يمينه. وبه قال حدثنا يمين بك يسار باقي يمين ذكر كوجه غيبه بلا مهر بده استعماله قال حدثنا جرير عن محمد بن حميد الذي ضعيف جرير ابن عبد العزيز ابن عبد الحميد دريشة ثقة أو سويد ابن عبد الله ثقة فقيه عابد قال رأيت ابن عباس رضي الله تعالى عنه ولم يتختم في يمينه ولا يقال إلا ولا أظنه رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتختم في يمينه. قال محمد بن إسماعيل حديث محمد بن إسحاق عن سعد بن عبد الله بن نوفل حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن جعفر بن محمد عن أبي قال كان الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما يتختمان في يسارهما. هذا حديث صحيح. وبه قال حدثنا أحمد بن غني قال حدثنا يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة قال رأيت ابن أبي رافع يتختم في يمينه فسألته عن ذلك فقال رأيت عبد الله بن جعفر رضي الله تعالى عنه يتختم في يمينه وقال كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتختم في يمينه. قال محمد بن هذا صح شيئا عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الباب. بن سرك باستعمال زيادة بن سرك وبه قال حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن حباب غير واحد قالوا حدثنا محمد بن عبد الله الانصاري وقال حدثني ابي عن ثمامه عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان نقش خاتم النبي صلى الله عليه واله وسلم 3 اشهر. نعم محمد برا رسوله برا الله وشابه صلى الله عليه وسلم. محمد بن يحيى في حديثه 3 اشهر. وفي الباب عن ابن عمر رضي الله عنه حديث انس رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح قريبا. وبه قال حدثنا حسن بن علي الخلال قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ثابت عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم صنع خاتما من ورق ونقش به محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم في المقالات.
خدای ذکر چې د حضور پاک په مهر د بندا په ځای څه استعمالولې. هذا حديث حسن صحيح وما نقول لا ترقص على النار يرقص احد على خاتمه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا اسحاق بن مسعود قال حدثنا سعيد بن عامر الزبري ثقة، حجاج بن منهال ثقة فاضل، او حمام بن يحيى شبسي ثقة. عن ابن جريج عن الزهري عن انس رضي الله عنه حجاج بن منهال بمتفرد افتخار. كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا دخل الخلاء نزع خاتمه. هذا حديث حسن صحيح وقريب. بس بكم ولا अलग टोट काल के में वर्णन सब आते हैं तो दा आसान हो